اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، آمنت باللہ وملائکته وکتوبه ورسوله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت۔ زما گران واردن کو کتن کو او منوال و پختن و مسلمانان و علماء و سمر چې په دې نړۍ کې د پښتنو په ریجن کې څونه پښتانه دي، ټول مسلمانانو ته دا کلمه چې ما وویله، نو زه مسلمان یم، د مسلمان په کور کې پیدا یم، زموږ په کور کې مدرسه هم چلیږي۔ ما چې کومه زما ویډیو ده، هغه ما نه په ډېره غلطۍ سره، زما په ناپوهۍ سره زما نه شوې ده، او ما فکر نه دی کړی چې دا زه ویم څه، او په آخره کې یو لفظ مې ویلی دی، په هغه لفظ باندې زما ویډیو خلکو وایرل کړې ده، او هغه ویډیو چې دا هغه چې ما وکته، خدای شته زه خفه شوم، خو خوشحاله په دې شوم چې ما ته یو مسلمان رور مې زما مینوالو ما ته خپله غلطي په ګوته کړه، نو زه د هغه خپلې غلطۍ معافي غواړم د خپل الله نه، او بیا ستاسو نه، او ستاسو د ټولو چینل والو نه هم معافي غواړم، او تاسو چې زما مطابق سره کمنټس ورکړي دي، که هغه ښه ورکړي دي او که بد یې ورکړي دي، ما د الله د رضا دپاره تاسو ټول معاف کړي، او الله دې ما معاف کړي، او تاسو دې ما الله پاک معاف کړي، او آئنده به داسې غلطي زما نه کیږي انشاءالله که خیری۔ او دا کومه ویډیو چې دا ډېره پخوانۍ ده، خو به هر حال غلطۍ ته به غلطي وایو، تاسو ورته هم غلطي وایئ، او زه خو ورته ویم ویم، ځکه چې ما ته به ګوته شوه، او دغه زما دوستان دي، دغه زما رونه دي، دغه زما د اسلام رونه دي چې ما ته یې غلطي به ګوته کړه، نو ستاسو ډېره مهرباني، او انشاءالله زه به آئنده دپاره داسې نه کوم، زما توبه ده د الله نه، او د الله نه معافي غواړم، بیا ستاسو نه معافي غواړم، که د چا دل ازاري شوي، چا زړه ته تیز رسېدلی، نو زه ترې معافي غواړم، او ما معاف کوي، او امید دی چې تاسو به داسې کوئ، ځکه چې الله پاک د سلو مړو او د سلو قاتلانو قاتل الله بخښي کنه، نو چې یو انسان بل انسان معاف کړي، نو الله تعالی په هغه باندې سل پردې واچوي۔ نو دا زما خواست دی چې زه معافي غواړم په خپل کردار باندې ما چې کم کړی دی، او آئنده به داسې غلطي زما نه کیږي، او په آخره کې زما دا خواست دی چې زما کمې ویډیوګانې چلیږي، هغه تاسو مهرباني وکړئ د خپلو خپلو چینلونو نه ډیلیټ کړئ، او زما دا عرضی او دا معافي نامه دا شیر کړئ چې دې خلکو ته ورسي، او خوشحاله هم شي، او زما هغه مداوا وشي د زړه هغه، او زه به ډېر په ټینشن کې یم، خپه شوی یم، نو الله دې تاسو نه خفه کوئ، الله دې تاسو باندې داسې خبره چرته نه راولي، د الله په امان، الله مو خاد او آباد ساته، خوشحاله اوسئ۔